دومره خوشاله کنه چې دازمکه نه دازمکه بزای نه راکی د خوشاله نه کپړو کې بنه ځای غم د خوشاله نه ډیر زیاته به خوشاله او کې دي چې لایف کتاب ته په ډانس نشم زه به چې زما د زړه ارمان نن پوره شو زه مسافر هم دعا قبلی کې شابه شای نه ټول راته قربان دوه او کې مونږ کې مونږه سلویخ مینی بار مزه نور دے کنا نور دے کنا کاری بری ہوئی کل چی سلویخ مسلمانان پر دبا بانے امینو کی کنا یا اس پال بانے کبلی گی تاس خما شالا دونا دیر مسافر یما تا دعاو کیو امین ور پسی ہوئی چی زما پزڑا ارمان دا چی دا اللہ پاک پورا کی چی زما زندگی و سر بدلی گی چی اللہ زر تر زر پورا کی د کینیډا والا دوا کبلی کی یا ټول مسافر راته دوا کې ټول مسلمانان راته دوا کې منه نه بجا ټول غاډي بار نه کنه بار لی ونی نه کنه بار لی ونی نه مینا بوزم دې ځان سره چکر ته دې بوزم بازار ته دې بوزم سره ورته ته خسته پی پی الم ازما سر بسالی ماته نه ځو خپل پی پی درته خلک غاډي بم در سره بوزم غاډي کې بوزم کنه گرمی ڈیر جی آتا اللہ کے گیم مرا بولے گیم مرا بولے گیم مرا بولے بس مومن مسلمان پکو دعا قبلی گی مسلمان نہیں کنا جی صفائی کنا وشه زه بار کزه چې دلیوري بن کی زه بوجه کی درا بن کی زازا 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 زه د تو کوڅه کې نه ګورم زه زه اوته سړک ده زه پوزان دې بار کړه ټول مرګري ډبل ټیپ لایو شي شیشه وټا کوي وشه بیا پاس وته گاډي بار کړه چې بوځي زه افغان از کنزل نه کوم دا د ما دا وړو کې زوی دی کنه دا به ما بهر غلې کې پرې دا وړو خپل دا گاډي راغستې دي وای ما غلې کې پرې دا زلو به کوم نو زه ورته مې مور دې ګرمیم دړي راځي اته سړک دا سړک دا سړک ته زموږ کور سره دا مین سړک دا نو گاڑی زی راځي چې دا یې غلې نه وځي خو دې مکه گاډو نه وایي او دته اوس سوق کې نه بهر سوق نشته مون کرواړ نشته د تو ګورې نه سوق لويشته دې ټایم کې بل زوی چې مې دا غلا وده دا څوک نشته چې د تو ګرځو ته به مرست لري بهر بوزما دا عزت کی ما بهر کا چې دا وی ما بهر کله ته کسانو کنزل ولي کړ نه ما وی د ګرمي دا بار نور دا ګرمه نه به پم چې چلو شي وړو کې دا دو کال واته میاشت دا او دا غدا ګاډي خو دې مکو نه وهي راشه مندی ته زړه جوړ کړه راشه هغه ته دومره ګرمي کیږي چې هغه ته زه سوټ واچوم هغه لا راشي شرټ اوچت کې مانا شرټ وباسا که دغه ورته واچوم پرتوګا هغه لرکی ګرمي کیږي ګرمي دومره کیږي او ایمان ورته بهر کا بهر غلې کې خو ډېر نور د سړک تک سسور خو نه د سسور دی